عبید ارمان صاحب واده دی او له نورو ودونو نه متفاوت واده دی. کولی شو چې په ټولنه کې انقلاب راولو. بېشکه لوی اقدام دی. ارمان صاحب خو زه د پخوا نه پېژنم، همدغه کارونه به یې کول په اخترونو کې به موږ سره ګرځېده. السلام علیکم د جان افغانستان یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو ستړي مشي. د عابد ارمان صاحب واده دی او له نورو ودونو نه متفاوت واده دی. دوی غواړي چې په خپل واده کې ټولو راغلو میلمنو ته یو کتابچه او قلم ډالۍ کړي. ما هم عابد صاحب ته د دوی د واده په مبارکۍ کې یوه ډالۍ راوړي. خلکو ګلان اوړي، ما ورته کتاب راوړه. دوی چې کتابچې او قلمونه ویشي نو ما هم وغوښتل چې کتاب ورته ډالۍ کړم. عابد صاحب، دا د تاسو ته به ډېره مینه ډالۍ او ستاسو دا هڅې د رنګ راوړي مواده دي درته ډېر ډېر مبارک. موږ په شمول د عابد صاحب موږ د دې همکاران یو. د پخوا نه دغه کار موږ مخته روان کړی دی چې په ودونو کې له دې وروسته د بېمانه ګلانو بېمانه تحفو څخه یو معنادار معنوي تحفه معنوي ډالۍ هغه شاو ته ډالۍ شي چې هغه هم ترې مستفید شي. مطالعې کې کتاب وي، قلم وي، کتابچه وي، د یو ښه فکر د تولید لپاره. بابا تاسو ښه یاستئ؟ سلامونه. مزاحمت کوم ستاسو؟ نه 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 نه، هیله کوم. څنګه مو واده څنګه دی؟ زبردست زبردست. په دا سابو مغلو فوکس پکار دي سړی. دا د عابد صاحب دا اقدام څنګه ګڼئ؟ ډېر زبردست دی. بس دا چې سړی دا ژوند داسې عیار کړي، سړی دا سیستم داسې جوړ کړي چې په قدم قدم کې ته خلکو ته میسیجز ورکړي که نه، نو دا ښه خبره ده. او ارمان صاحب خو زه د پخوا نه پېژنم، همدغه کارونه به یې کول په اخترونو کې به موږ سره ګرځېده. په ماشومانو به هم دا قلمونه او کتابچې ویشلې او د هغې سره جوخ ډېر ډېر ښه د ماشومانو په ژبه پوهېږي، نو دا ویش یې به ما هغه وخت نه کولې. نو ښه خبره ده که په یو انسان باندې هم دا اثر وکړي، زما په خیال غټه خبره.
چون ما سره څو فکرونه دی غواړم په ټولنه کې څنګه ملي دودونه وګرځو د دې ودونو پاړه د غرس مرواج تقریبا 2011 کال لمی شروع کړی دا چې هر ملګری واده وسیږي اول غ سر نظر شریکم چې تا واده کې دغه کار ملکم فرهنګي مذهبي منطقي ټکر خونه را ایجادېږي کدی هغه ملګری موافقت را سره راغې هغه باوجود خپل وس مطابق واده کې څوک ملګری ته پلاستیکی ګلان اخلي څوک وای ډز ورته کوي څوک دغه سو مرفر ته ګل پوش کوي خو زه خپل وس مطابق 50 قلمه مو بس کې سول سل قلمه مو اسکه آی خلم ا دی واده جاتم چې ورزم بیرته ملګرو نه وای کم چې مشران وسیږي هغه نه نظر اخلم چې دا مې ملګری د ماده څور ته راوړی دی بیا ماشومان ته هر ماشوم ته یو قلم یو کتاب څور ډالې کوم څه په دې نظر باندې چې هم دغه یو قلم یو کتاب چې په واسطه باندې کولای شو چې په ټولنه کې انقلاب راولو نور ځوانان ته دا مسیج ده ګوره په دغه باندې کم مصرف راځي خو ولې کم مصرف په واسطه باندې کولای شو چې ډیرو ماشومانو ذهنونه سره ځکه پیغام شاد زینو ته به مادي ارزښت په دغه یو قلم یو دغه کتاب چې ډیر کم وي خو ولې د یو ماشوم ذهنیت سره بدلولای شي نور ځوانان ته دا مسیج ده هغه ملګری کوا کین دغه مفکوره وای دغه نظر وای د ټولنې لپاره ګټور ورته ښکاری راځي د خپل وس مطابق ملي دود باندې بدل کو ځکه پیغام شاید یو ورځ به زه به نه یم خو ولې دغه فکر وای دغه مفکوره وای په ټولنې کې ژوندۍ به او تیتیږي به ان شاء الله الرحمن دا نور ملګری ټول چې کله واده پروګرام ته لاړو ځینو پلاستیکی ګلان اخستو غوښ پینه ور اچول ما سره ټول خرته کې ول ول نو ورسته وای دا ملګری دی یو بل سره ټو کې ټکاله سره کوي افیر سیریال دک ډراما دا د کونډې زوی ها هغه کې شادګل دا سره هغه په خندا سره باندې شادګل غټه ته سره ګوره او ما په مقابل کې ورته ویل چې مالزه شپه ده مالزه د شادګل د غټه زور به سحر ته واده کې به وګوره چې اتا سه کار څونه دغه څه مثبت ده یا زما څونه مثبت ده خو کنه ملګرو یعنی اول وخت کې یعنی دومره چون څوکم کسان چې غواړي ټولنه کې نوې فکر سره خپور کی هغه ته یا د لیوانی خطاب کوي مستقیم غیر مستقیم یو ډول باندې شکنجه سره ور کوي خو ولې زه متاسفانه زه بیا برعکس ما پس څوک چې څومره خلک خان دي زه غونه چې خپل قوت اخلم حاجی صاحب د عابد ارمان صاحب پلار دی او نن د دوی د زوی واده دی دا راته وایي چې د ارمان صاحب چې دی واده کی کتابچې او قلمونه خلکو ته ډالې کړه او پوخې هم خلکو ته دا شیان رسول د زکړو په برخه کې دغه هڅه کوله تاسو ور سره همغږی وي او سل پیساده ور سره همغږی یمګل سي د تعلیم دوره وا د پانتونی ویلې په کناړ ولایت کې ولغه جن سي دي غته شروع کړه حضور سره هم کارم رحمت شاه مومن ورور د عابد ارمان صاحب واده ته کتابچو قلمونه ځان سره راوړي وو دم غوختل شي د دوی دغه ډالې دي ماشومان او ملمنو ته ورکړل شي دغه د کتابونو د کتاب شو د قلمونو راوړل او بیا ماشومان ته ډالې کول دا څنګه فکر دی دا یو ډیر ښه اقدام دی دا دومره ښه اقدام دی که مثال د خبرې دا یو قلم یو کتابچه یعنی تعلیم په مخ یا دغه په مخ کیږي که دغه هر ماشوم ته تا یو پنځګون یا دوګون ورکړی وای هغه یو خندا به هم کوله او دا هم کوله دغه ښه په شوق او ښه په دغه سره به قلم او کتابچه د خپل تعلیم او زده کړې دپاره دا خو ډېر یو ښه اقدام دی او ډېر ښه یو فکر دی